د هواد یو شمیر لرغونی اثر چې د هواد د اوګ تاریخ کارندوی کوي اوس مهال یوازې د هغوی نومونه پاتې دي. فریدون کلا چې د پیشدادیانو د یو پادشاه لخوا په 1200 هجري بزمکه کې جوړه شوې ده، یو شمیر تاریخ لیکونکي وایي هغه مهال چې فریدون غوښتل خپله امپراتوري د هند په لور وغځوي، په فرا ولایت کې شپه وکړه. له دې چې فرا ولایت ښه هوا لري، پرېکړه یې وکړه چې دلته یو ښار جوړ کړي او اوس مهال دغه ښار د فرا د زاړه ښار په نامه یادیږي. ویل کېږي د دغه کلا د جوړولو کار له شاوخوا 22 تر 22 کلونو پورې ترسره شوی دی او دغه ښار نږدې 70 څلي لري. در 22 سال یا در بعضی روایات هست که مثلا تا 60 چند سال این شهر را آباد میکنه و این شهر تقریبا 800 در 1200 متر است و این تقریبا 1000 تا 1200 جریب زمینی ساحه داره. تا یمی چند سال از طرف اطلاعات و فرهنگی چیز میشن، حمایت میشه و نگهبانی میشه، ولی بازسازی قابل ملاحظه نشده. یو شمیر تاریخ لیکونکي وایي چې له دغه کلا څخه په بیلابیلو دورو کې د پوځي اډې په توګه کار اخیستل کېده او د دې لپاره چې د یاد شوي سیمې خاوره ښیرازه ده، خلکو ورڅخه د کرنیزو ځمکو په توګه هم ګټه اخیستې. ومو غوښتل چې په دې اړه د فرا ولایت د اطلاعاتو فرهنګ د ریاست نظر هم واخلو، خو بریالي نه شوو.